د ورو سوال کړی دی چې زما خور ده د پلار د طرف نه، یعنی مور کې اوسره نه ده شریکه، پلار کې شریکه ده، او د هغې خور ده د مور د طرف نه، یعنی د هغې خور ده چې د هغې سره په مور کې په مور کې اوسره شریکه ده خو په پلار کې نه ده شریکه. پوه شوې؟ داسې وایي نه، دا مسری زده کول د الله توفیق او تیز ذهن غواړي. دا بعض راځي چې مدرسه کې داسې یو کال سبق وي، زوی نازره ووایي که نه، علم ته م کینولی دی، او بیا چې کله نازره قرآن ختم کړي او پروګرام به وکړي ګډ بهلال کړي، فارغه شوی دی چې علم داسې کېدی په مدرسو کې قرآن نازره ووایه او بیا به ګډ حلال کړه او ملا ته جوړ شي خو ټوله دنیا به علم وخت غواړي، دماغ غواړي، ذهن غواړي، مال غواړي، قرباني غواړي، د هر څه چې ورکړي په سر کې د الله توفیق وي هله انسان په دې مسلو پوهېږي. دا بعض بیا په علماو پسې چې دا خبرې کوي شپه ورځ، او چې کله څه مسله راشي بیا علماو ته واپس کړي، دې به څه جواب وي او دې به څه جواب وي. علماء الله اصل او چت مقام نه دی ورکړی. انما يخشى الله من عباده العلماء، دومره اوچت شان الله د علماو اصل نه دی بیان کړی. عام سړی چې مسله واوري نه پوهېږي پې، او عالم واوري او بیا جواب ورکوي. دا ورور دی وایي چې زما خور ده د پلار د طرف نه، د هغې خور ده د مور د طرف نه، نو زه د دغې جنۍ سره واده کولی شم که نه، کومه چې خور ده زما د خور د مور د طرف نه. شارټ کټ به څوک بیان کړي؟ بارک الله فیک. داسې ووایه، دا سړی دی د ده پلار بل واده کړی، د هغه زنانه نه د ده خور پیدا شوې ده چې دا خو پلار کې ده سره شریکه ده، بیا دې پلار یې بل واده کړی دی، بله ښځې واده کړی ده، او د هغه ښځې سره یو جنۍ د بهر نه راغلې ده چې هغه د بل سړي نه پیدا ده، هم د دکه جنۍ نه د ده خور هم پیدا ده، دکه زنانه نه د ده خور هم پیدا ده، دا چې ده سره په پلار کې شریکه ده، نو د ده سره په پلار کې شریکه ده او د هغې سره په مور کې شریکه ده. ورسېدې؟ چې څوک نه رسېدلی وي نو هغه دین اخوای نور موږ نشو پوه کولی، ځکه چې د دنیاوي مسله وی، نو که زه پکې نښتی وی تاسو زه پوه کولم. جواب د دې مسئلې دا دی چې دا جنۍ د دې الک د پاره په محارمو کې خو نه راځي، او نه د دې الک د هغې سره رابطه شتي. دا جنۍ به دنه پردم کوي، دغه جنۍ چې دی یادوي چې زما د دې خور خور ده، دغه جنۍ به دنه پردم کوي او د ده د هغې سره نکاح کیږي، د ده د هغې سره نکاح کیږي. لنډه دې څه وویل؟ د ده قصه دې سوال کوونکي دا قصه لږ اوږده کړې ده. لنډه دې څه وویل؟ یو سړی دې وعدې وکړو، یو وعدې شتي بل وعدې وکړو، او کومه ښځې چې راواده کړه د هغې سره یو جنۍ راغله چې دې ته پرکټۍ مو وایي، دا جنۍ ورسره راغله د بل خاوند نه، نو د دې سړي زوی د دغه جنۍ سره واده کولی شي که نه شي کولی؟ کولی شي. ورسره ولې ورسره کولی شي؟ ولې محارمو کې نه دي؟ شریک نه دي په څه شي کې، نه په مور کې شریک دي او نه په پلار کې شریک دي. چې صرف په پلار کې شریک شي بس بیا قصه ختمه شوه، اگر که مور کې شریک نه، خو دلته نه پلار کې شراکت شتي او نه په مور کې. ورسېدې به که نه؟ په دې باندې شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله اجماع د مسلمانانو را نقل کړې ده، الفتاوی الکبرا کې چې په اجماع د مسلمانانو
دیسی قسمه جنایی دیسی قسمه لک ده پارچه برگی چی سوالو شو ده جایز ده.